إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا الله جعلكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا أمكروا مكرا كفارا فقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سباعا ولا يغوث ويعوق ونسرا فقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات فلا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفينا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنهم ظنوا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نخذ منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رشدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا كنا ذلك كنا طرائق قدا وأنا ظننا أن لن نوجد الله في الأرض ولن نوجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا الفاسدون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما الفاسدون فكانوا لجهنم حطبا والذي استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنوا فيه ومن يرد عن ذكر ربه يسلك عذابا صعبا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما كان عبد الله يدعوه كانوا يقولون لنا كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني إلهي ذكرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يعرضون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري قريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديهم خلفي رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أم انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا كانوا جحيم وطعما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذنا أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه
فتوى عليكم فقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عندكم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخالدين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة لمولدين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. دا دولسم دلیل ورتوی په تبارک الله باندې تبارک الله برکت ده هندل الله ګوره برکت الله ورکې نو اوس چې برکت ورکې دی وبولې کوم برکت ورکړې دی بما امعین دی وبو جاری له کوم برکت ورکړې دی نو اوس ورته وی قران نه کوم برکت ورکړې دی ښا نازل شوی دی پس د سورت علق نه بسم الله الذي علم الانسان بالقلم الرحمن علم الانسان ما لم يعلم الرحيم بالبيان عليه بياني ديتا بياني وكذا او ربط ما قبل سرا كار لخ تبارك الله الله بركته ان الله ده نو فالله بان توكل كوي انما العلم عند الله وانما انا نذير مبين زیرون کې ښکارایم د دې سره مناسبه شي زیرون کې ښکارایم هغه يرون کې ښکارا رسول پاک ته وای ته ورته وای ته زیرون کې ښکارایم د خپل توام خو خستاس ورکه منه نه منه بسم الله نون نبوت محمد حق خ نون په معنا څوک نه پويږي رمز دې او د نون یو مقطعات دي یعنی په معنا څوک نه پوهیږي او نون نبوت محمد حق نبوت محمد صلی الله علیه وسلم حق دی والقلم قسم ملي په قلم باندې اقسم بالقلم الذي كتب الله تعالى به بنبوت محمد صلی الله علیه وسلم نبوت محمد صلی الله علیه وسلم په لیکل دي نو مفسرین ټول دا قلم د ازل اخلیخه کله ازل قلم مې وي په لاس وي نو دا ازل قلم اخلي او دلته قلم
ای بوی دا قلم د دنیا ده قسم می دی په قلم د منشان وباندې دنیا کې څومره قلمونه دي عرب عجم وسخه راجم دي شي راغوند شي انشا پردار لوی قصیدی قصیدی لیکي تمام دنیا دې راغوند شي مقابله دی وکي د قران قسم می دی په قلم د منشان وباندې ښا نبی دنیا سره دنیا عاجز کړ عرب عاجز کړ ښا چې عرب ځان ته سوي هغه چې کوم قصیدی جوړولې کوم زین خدای ورکړو او کوم فخر به کو یو یو قصیده به په کال کې نه خلاصېده هغه قصیدی هغه وی لیکن چې قرآن راغې ټولو سر کېښودو نو قسم می دی په قلم باندې قلم د منشانو چې لیکل کوي په هغې باندې عاجز دي د مقابلې د قرآن نه ای بداسې لګو عاجز دي د مقابلې د قرآن یا قلم د تقدیر تقدیر قلم دی قسم می دی په هغه وما یسترون هغه چې لیکل کوي په هغې باندې څه لیکي تقدیر لموت رسول پاک لیکي وما یسترون هغه چې لیکل کوي په هغې منشان دا لوی انشاګانې لیکي قصیدې لیکي لیکن د قرآن مقابلې لدې راشي ودې لیکي نو اثبات د رسالت د رسول پاک شو قسم می دی په نبوت محمد صلی الله علیه وسلم انه حق نو نبوت محمد حق داته بوای نبوت محمد صلی الله علیه وسلم حق ده او دلیل به سره ول قلم قسم می دی په قلم د دنیا قلم عجز ده عاجز څوک دی مقابله وکي د دنیا قلم عاجز ده وما یسترون هغه چې لیکل کې پي من وما انت بنعمت ربک انیت په فضل ربانی بمجنون دیتا ته لیونی وای ته په فضل در رب نعمت یعنی فضل در رب مې وان لك لاجرا فتی تر تعالی اجر دی غیر ممنون نقته کړی شوی ستا اجر نخلا دی ښه د دې عمر بخلاشی ستا اجر نخلا دی غیر مقطوع الی یوم القیامه څنګه به ختم شي وانک لعلی خلق عظیم فتی تر ته په خوینو چتو باندې ستا داسې خوی دی د دنیا په دنیا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوی دی د چا لاتي خوي نوخا ذكا كان خلقه القرآن يبي سايب وي تقولتو جي خوي درتو لباغتو وكان خلقه القرآن نو قرآن دي شان توقو ريكنا نو دا وإن لك لا فتايسا تبا خوي نو چتو باني فسا تبصرو يبصرون تبا زرج تبو ويني ديبو ويني غدا سبا سبا با پتو لبي هيكم المفتون فكم يوستاسو ماني جنون لیوان توب لیونه تاسو یې کده دې پته ولګي ان ربک هو اعلم پته دې رب تا عالم دې بمن پاچا دلان سبیل چې گمراهی دې لارې دې الله تعالی نه هو اعلم ذا الله عالم دې بالموتدين فلا ارمندن کو باندې فلا تطع المكذبين تابع داری مکوا المكذبين اذا دعوک چې دې تابلی دا وې زمونږ خدایانو منا فلا تطع المكذبين دا تا ما ته ویخه ویدۃ لپاک تا مرات ته امت دا گمراه فرقی به تاسو بلی دا گمراه فرقو پر لاړ نه شيخه فلا تطع المكذبین تا تابیداری مکوې د مکذبین ودو دوست غنی دی لوته ده نو کته نرمی وکي په دې مسله کې نرمی وکي اسستی وکي فیدهنون دی به نرمی وکي په طعن کې پر لعن کې په بد وای دی رد بد وای دی وای ته نرمی مکو دی د خپل بد رد وایخه ولا تطيع اتابداري مكو كل حلاف ده هر قسم قولون كي دير قسم قولون كل حلاف كثير الحلف ده ده وليد ابن مغيرة ده بي وليد ابن مغيرة ده ده با قسمون دير قولون ده قسمون دير قولون ده ده كافر عدد ده ولا تطيع كل حلاف تابداري مكو دار دير قسم قولون كي مهين زليل لحقير ده سبك ده هماذن هماز انو هماز غیبت وینکه دیخوا غیاب طعان هماز غیبت وینکه توی او مشائن تلونکه دی بی نمیمن پا چوغلائی سرا من ناعل للخیر منک انکه دی خیر بخیل دی شم دی معتد تجاوز کنکه دی حد ظلمنا و ظلم که ظالم حد ناوری دلی اسیم ان گناہنگار دی
عطل سرکش دے، عطل سرکش دے، نرمی پر کی نرادی حق تا نرادی. دا نه بعد ذالک زنیم، پس دین حرامی دے، حرامی دے خواہ، بعد ذالک زنیم پس دین حرامی دے. نچی دا آیات ہوئی روح المانی لیکن دا مور پسی تور راواغ استوی دا خود خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدای او شرم علم وی پا قوم کی ذلیل کرم رسوا کرم راتوی ولد زنا دے تور راواغ استا آغا مرتوی چپ شا غلی کینا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدای رشتی آوی وی استاپ لاری جلاو دا کاری نشک کولی آنو ما یوم رئیس را دا کار کرد دا پیدا شد وی دا محمد خدای دی رشتی آوی با دا دا آغا مشریکت لڑا ناغی نپس دلیل شو خوار شو رسوار شو مجلس که بی خبر نشو کرد ان کان دا مالی و بنی اگر که صاحب دا مال بی دا زامن مال دیر و زامن دیر والتا که رامیو آنو اوس با دا تل خواه اوس با چانه دا خیر تمانو کل تالیوانو بس دا خیر تمی وقت ختم شد وإذا تتلى عليه آياتنا فوقي جولو تجربة آياتنا زما قالوا ويدي أساطير الأولين دا دروغ دا پخوانو دي دا دروغ دي مخانو بوي دا غشانتي قيامت بي دا چل بي دا چل سنسمه الله ويدر دا جنه خان نار بكم دلرا على الخرطوم پو اربوز بانده زبای پو اربوز بانده نخان دار کم اربوز دي شون تو ويخا نيو تور راغلا اغدا دي دا غطا ونرسي دا خا پورا مخ ته نه رسیدا دا پوره ته نه لګ کټ کړه خرطوم دی اوربوز ته وای هغه پوره ته نه هغه اوربوز خو هغه کټ کړه انا هغه نه خاندار شو ان بلاونام الله وای زوی ذات نه خاندار کوم نو دی او شرمو او ذات ذلیل کو نولی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه پسې به بدر دوی تعن بیوی بد رد بیوی اللہ تعالیٰ ورطر دا سے چلو کو خواہ اللہ ورطر دا سے چلو صلی اللہ وی دا مشرکان مکہ دور ناکار دی تد دی پرواہ مسا آتا تخپل مسئلہ اس وقت آل مکہ ہوتا یو دغه بیانی یو نذیر د عذاب بدی تورتی انا بلوناهم الله اذا ازمیخ کم پا دیوانی کما بلونا لکه جما ازمیخ کرده اصحاب الجنت پسائبان دا باغ دا هم بنی مروان قبیله و کانت على الطریق بفرسخین من صنعاء حال تکیو پا بزنعاء که دا باغ آنو اذ اقسمو چه دی قسمون ها قرل ليسلمنا د شپې به پرې کودی لاره د یوسرمونه چې د شپې به پرې کودی لاره مصبحین په وخت د سبا وختي به ځو او دا واقعه په زمانه ده کانت واقعتا فی زمن عیسی په زمانه د عیسی علیه السلام کې وه بعضې وایي د هغه نه پس د خو د هغه زمانې کې وه نو دا باغ به پرې کوو ولا یستثنون استثناء یې نه کوله دا استثناء کی مفسرین وی انشاء اللہ یونی وی لیکن انشاء اللہ نہ مراد دے استنشاء دستا دا انشاء اللہ وی نوی انشاء اللہ نہ مراد دے لا الہ الا اللہ مراد دے استثناء دا الا اللہ مراد دا کلمہ نوی توحید نمانو ذکا ولا یستثنون دا آسی تفاصیل لا یخرجون شیئا من حق المساکین دا غیت وی دا استثناء دا قول لا اله الا اللہ استثناء نبی کی قول لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ فتواف علیم تواف اوکا پا دی باندی پا دی با احاتا احاتا اوکا علیم پا دی با بانی تواف اندی و تاویدون کے اور راغے ہو نارا نزلت من السماء اور راغے وهم نائمون ادی ادو دی دش پی ادو اوی دا به پرې کوو فاصبحت وی ګرځو دا با کسوري په شان دي ایرې ایرو په شان دي ټولې وسوځو کلیل المظلم کرمات ایرې کو فتنادو نه اواز یې وکړ یو بل ته مصبحین په وخت د اولا بان کې مصبحین عند طلوع الفجر
ملا بانگ ورته موږ وو ای انغدو سبا کی وذی وذی انغدو وذی سبا کی علی حاصل فقط اکول لمیو بانی ان کنتم سوارمین کی تاسو قط تکون کی دمیو ذی باغ لذی چې باغ پری کو فن تو له قور روان شو دی و می تخافتون دی رو خبر کول په ما بین خپل کی رو رو چې سو پوه نشی الله یخلا علی چې داخل نشی دی باغ ته نن رضی علیکم پتا زبانی مسکینن څوک اجز را نشی بیا برانه غواړي من بور کونه واخدو سبا کی علی حر دن پری کول د پسل باندې قادرین قادر یو په ځوان خپل کی په ګمان خپل کی علی حر دن په منه د فقیرانو قادرین قادر په باغ په کټ کولو وی باغ په کټ کو فلما را او ار کر چولې دی دا با قالو وی دی هغه باغ خو نشته وی چې ویل دا باغ وی دلته خو نشته دی وینا له دوالون مونږ لا روکه کړی دا تیار ده لا روکه کړی دا بل نه او لار نه روکه وی کم بختو بل نحن محرومون بلکې مونږ محرومه وی باغ خو لوته دی دا د فلانی پټې دی دا د فلانی پټې دی دا حدود د فلانی او باغ لوته با ایریو ټول با ایری پروتو خاله انو ایری پروتو ځاتې د پلار خسړې او چې باغ به پرې کو مسکینانو له به جدای سوار کړه د باغ ته به جدا کړه ځان له به جدا کړه نه غیر دی وی نه وی ادم پلار یې اوسګارو اجران له پکې چا راوړې ده نو الله تعالی ته ټول واغست بیا باغ له ګول خو هم د سړي به خو باتي کړه بیا باغ نه لګې ده خا فلما راوا قال انو بل نحن اوه قال فلما راوا قال چې ولدي دا باغ ازای زمګه دا باغ قالو وی لوال بل نحوه من محروم شوی قال اوسط مو عاقل لدينا وكم بخت ما تاسو ته نو ویلی الم اقول لكم يا نو ویلی تاسو لو لا تسبحوا قل تعالوا تسبيح نو ايد الله پاکي بیان وی هل لا تستنزهون الله اول تاسو پاکي نه بو الله تعالی له شریک نه قالوا لي سبحان ربنا پاکي ده رب زمنګ لره درمون ظالمان بشركنا باغ لړ ختم شخه دا ولي حق د الله نه ورکو نو حق د الله چې ورکه الله تعالی په د غراولي مضاربت ولا راولي وې دا وي وسري دا پیسې نه پويږي اي خيراتي ومن ورکه خريومنا مو ده ته نوې ستنه سبحان ربنا انا كنا ظالمين بتدر من ظالمان فاقبل بعض مخري بعض فبعض بني تلامه ملامت تاب ملامت وي بل ملامت په يو بل بدوي او تاوي مور کو بل وي تاوي مو قالوا يا ويلنا يا افسوس من لنا كنا توعي بتدر من سرکش سرکشان متجاوزين حدود الله تجاوز کو د حدود منا کړ د خدای حق نور کو نجي د خدای حق نور کو عصا بیا مسلمانان شو بیا خوش بیا توبه استی بیا عصا ربنا قریب ده در چې رب زمونږه ان یبدلنا بدل کی مونږ له خیرن بهتر په برکت ته توبه سره من هذا دی باغنا انا الى ربنا راغب مونږ رب تراجی کیدون کی کذالک العذاب دارنګ عذاب دنیا کی اوسکو دا عذاب د دنیا اوخه ولا عذاب الاخره عذاب د اخرت اکبر لوی دی لو کانوا یعلمون کچې دی پوی دی انو نبه منکو حق د الله ما حق الله علی العباد ما حق العباد علی الله عبادت به کو د الله توحید اوس ورته بشارت ورکیه انو لو کانوا یعلمون لما فعلوا ذلک نبه کله دا شرک انکار نو کړي ان للمتقین پدې در متقیان بشارت عند رب فنی ربانی جنت له نعمتونه دی افنجعل المسلمين يغرضوا مسلمانا كالمجرمين پشان د مجرمانو مسلمان مجرم یو لنا مکیدا اسمان فرق دی مالکم کیف تحمون فی تاسو حکم کوئی بعدم الفرق دلیل نقلی ام لکم کتاب ایدی لر کتاب فی پای کی تدرسون دیلولی اسمان کتاب چه تاسو لری پای کتاب کی ان لکم پتہ در تاسو لر فی پدی کتاب کی لما غشی تخیرون چه تاسو خوخی ام لکم ایمان ایدی لر وعدید علینا پا ما بانی بالغتن کامل پورا پخی الى یوم القیامه در رضی قیامه پوری قیامت پوری ان لکم پتیدر تاسو لر لما غشی تحکمون چه تاسو حکم کوئی بیهی لانفسکم
ځان لاله کان خوخی او لاله جنہ کای وای ام تسالهم ای تسوال کړي دینا بذالک پدی باندې ام سلهم سوال کړي دینا بذالک پدی باندې زعیم سوق ذمہ وار دے زعیم کفیل سوق ذمہ وار دے ام لهم شرکا و ایدی لر شرکا دی خدایان دی فلیاتو بشرکا راتلیو کی پشرکا و دی انکانو سواد کی دی صادقان زاد اخبر شرکا راڑی پیش کل دیس پر ترنی یوم پارد کی یکشف عن ساقن چی کشفو شی پر ساق بربندولو کشی عن شاقن دپا پندائینا و یدعون ایلی سجود او بلی دی سدہ متشابہات تیخا هذا من متشابہات او عبد العزیز دباغ معنا کئ یوم پارت کې یو کشفو چې کشفو شي عن ساقن د حقیقتنا حقیقت بخکاره شي اوس خواري وای زما د چاټه شملې خوږي ال تب قیامت کې پته لګی خا ویدعون الی السجود او بل الی السجود تا فی دوق الله تعالی تا فلا یستطيعون بطاقتنا لری دق شان ستن به او دا داته باندې چټه کې دا دنیا کې سیده نه لګولا خاشعتن ابذارم ذلیل به سرګی دی طرف قوم ذلہ مسکری به دی لره ذلت رسوایه خواری وقد کانوا یدعون الی السجود چې بلل شو په دنیا کې الی السجود سجده تا هم سالمون دی سای سالم موز بینه کو سیدی به نه لګو تسلی ورکه الله رسول پاک فذرنی پری دما و من اسو یکذب بهذا الحدیث چې تکذیب کوي په دې قران باندې سنستدرجهم رورو بوزم دی لره لورو بودم دیلارا من حیث دا آغا جهتنا لا یعلمون چلی نپوی شپارا دی کمیگی دو زخت ندیکیگی و املی لهم محلت زما دیلارا محلت مرکر انکی دی متین گرف زما سخت دی ام تسالهم ایت سوال که دینا فا ام مغرمیم دی دی تاوان داینا مسکلون دران دی مفت در تبیانو منی منی ام عندهم الغیب ای پنی دیبانی غیب دی لوح محفوظ دی فهم يكتبون ذي لكل كيداغين منه ما يحكمون بي فاسبر رسول پاک توي صبر كوا نيك عرص وي وي دي فاسبر تصبر كوا لحكم ربي كان بقاضي حكم درب ولا تكون كصاحب الحيوت مكيغا فشان صاحب دمي يونس عليه السلام اذ نادا اغا تنگ شو انو لا تم تنگيغا اذ نادا پاوش وادو كو مكزوم اغا دكو دغمنا لولا انت داركو نعمة ربي کچرنو مونته دلرا کچرنو مونته دلرا نعمت ترب رحمت ترب میر ربی د جانب ربنا لنبذا انوی مونته نو لنبذا وی غرو بالعراء غاړه د دریا وو مذموم ادیب مریضو باریکو مذموم دلیر باریک شو ام مذموم ملامت او می باریکو می نازکو می در فیتباو غره کده لربی اعاده الوحی بعد انقطاع الوحی بیا ورته وحی الله شروکه انقطاع وحی راغلی و فجعله وی گردد من الصالحین لا اعلا صالحان مرسلاننا نوملیگی لا الف مئت او یزیدون یو لاک بلکه لاک نسیواتا وی یکادو الذین شان داده و ان شان داده یکادو قریب دی آکسان چه کافرانی رسول پاک تاوی لیلقون کاشی اولی تالر لیب سواری پستر گمانی لما سمیعو ذکره هر کس واری دی قرآن قرآن واری و یقولون وی انهو لمجنون دا رسول پاک لی ونی دی دا وگو رسول پاک تا لی ونی وی و ما هو نی دا رسول پاک و ما هو نی دا قرآن الا ذکر للعالم مگر نسیت دی عزت دی وعظ دی شرافت دی دی پار دی مخلوقات لیکی خلوی شرافت دی عزت دی ادی دان منی دا خو ذکر دی نسیت دی ادی دور نکویگی نسوره قلم کی اثبات توحید اثبات رسالت اثبات توحید کو اثبات رسالت کو تخفیف او بشارت ولور کو سلور مسئلے حل کر پدی کی خوا حاصل راوت لا الہ الا اللہ دا یاسل نو دا او صورت حاقہ دا مکی دے انو قیامت صورت حاقہ واقع کی دن کے انو واقع کی دن کے یہ قیامت نو دید دین اثر آغا مناسبت ته قیامت سره ده کنه قیامت سره مناسبت ده یوم یکشف عن ساق ويدعون الى السجود فلا يستطيع خاشعه ابصارهم تراقم ذله وقد كانوا يدعون الى السجود دا تکذیب کوي خاده دی قیامت ذرنی ومن يكذب بهذا الحديث
اوس یا مکذبین دی پریګ دی نازل شوی دی پس د صورت ملک نخا او الذي جعل القيامه للفصل الرحيم ببيان الساعه الرحيم على المؤمنين في القيامه ندا او ربته د اغه سره ولغيخه چې خاشه تنظارم ترق ذله وقال يدعون الى اليوم ساعه فذرني ويكذب دي ده سره الحاقه اليوم الحاقه الساعه الحاق اغرض واقعي کی دن کی انو بسم الله الذي جعل القيامه للفصل الرحمن ببيان الساعه الرحيم على المؤمنين في القيامه الحاقه واقعي کی دن کی الساعه الحاقه موصوف دي صفه محذوف دي الساعه الحاقه اغساعه واقعي کی دن کی ما الحاقه ما الساعه الحاقه فدا غرض واقعي کی دن کی ساعت و دیر سخت رز دا یو رز کی دی ساعت کی دی و تک دا لیر سخت رز دا و ما دراک مل حاقا سیب و اکرتا لرسل حاقا دا رز واقعی کی دن کی دا قیامت عظیم الشان سخت رز دا دا قیامت دا پیغمبران پکی نفسی نفسی و اینو سخت ندا کذبت سمود و تکذیب کر سمودیانو عادیانو بالقارعه فاق یوم القارعه قارعه ورتوی تکایبه قارعه تق تق تقرع القلوب بالاهوال تکایبه غرونه په زړونه په غم سره تقرع القلوب بالاهوال تکایبه غرونه په غم سره لا تک تک ورکی و و اما سمود ورچه سمود یانی فولکو هلاک شو بالتواغیه فغا اواسته سرایبانه چغه والا صالح علیه السلام کو واما عاد هرج عاديان فولكوا هلاك شو بريح صرصر فغبات تيز باندې عبرت واخلي عاتيه پر لپسي شديد الهبوب تور غران وكنا صرصر شديد الصوت عاتيه پر لپسي او دير سخواز غرار سخرها مسخر کړي ممدا ان پر لپسی ان ور ادی هوش آتش پی فتر القوم بین تقوم لرا سیها پدی که سرعا موڑ مڑو طول پا کی مڑو پراتی دی لکا دو چند خانو کانهم اعجاز نخل خاویه لکا دا کانهم اعجاز لکا ویخونه اعجاز ویخونه نخل دکا جرو خاویه پریوتون کی فال ترا ایتی بینی لوم دی لرا من باقیه نفس باقی وجاء فرعون راغل فرعون تو من قبل واج مخيرين من امه الماضي والمتفقات الو لشيء كلمه خاطئه بالافعال ذاخت وانت قتائك شرك كفر ترخى فعصوا رسول رب منا فرماني وكف عصوا نا فرماني وكذا رسول رب فاخذهم امنة الاخذه الرابيه من يقولوا سخط سرا رابيه شديد سخط كلا ان لما طغى الماء هل كرج تجاوز كوبو نوح علیہ السلام حملناکم سوارا میں کہی تاتو پلاران ساتو فی الجاریہ فی السفینت الجاریہ پاگا بیڑای جاری کی لنجعلها چو گردم دی بیڑای لرا تذکرت النسیت دی بیڑای لیو نسیت دیگا چی تاس ایمان را لی بچ پشی و تعیہا یاد کی دی لرا اذن واعیہ غگون یادون کی تعیہا یاد کی دی لرا اذن غگون واعیہ یادون کی فیذا تخویف فأخروي فإذا نفق في السور فأواجه فوقوالجه في السور باش بلائي كي فوقل يو نفقة واحدة فوقل يو بس فوقيب ورقي شو فوقيب ورقي بس قيامت بشي وحملت الأرض فورت بكي زمكة لا زمكة بوجتشي دائن لا ترى في عجو والجبال غرنا فدقتا دقة واحدة تكراو بشي بتكراو كي دوي وبا جنگي كي بجنگي دوي وضل سر داتو تکراو بشه یعنی او با جنگی گی با جنگی دو یو سرا غرور با یو بلو دوز دوز بیخا و یو میدن پا دولت کی وقعات الواقع واقعی بشه اليوم الواقع اغرض واقعی کی ساعت الواقع اغ ساعت قیامت وان شقت استماع او بچوی اسمانونا اسمانونا تشقق السماع فاید اسمانونا یو میدن پا دولت کی واهی ضعیف بی من حول ذالک اليوم دهیبت تا دغرضنا
والملك والملائكه براكشي على ارجائها فجوانب ددي دي اسمانون اسمانون بجانب الملائكه ملك تراش ويحمل عرش ربك ابور نيولي بي ويحمل بورتكربي عرش ترفستا يا ربك فوق بورتكربي يومئذ ثمانيه أتى دا مبهم لطالبانه أتى لك دي كأتى كرولة دي كأتى الصفة دي كسدي حنع عن الحسن ولا أعلم هل هما ثمانية أملاك أم ثمانية آلاف أم ثمانية صفوف فتن لقيقة أوس قبل الدين أربعة سلور يولدين سلور مبهم دي سلور ذرة دي لك دي كرولة دي إربة دي دا ثمانية أتو بني ولي بدا أول سلورو يوم إذن بدا تعرضون پیش پیش تاس لا تخفى منكم پت بني ده تاس ونخافية يو پتی دون کے يو پتی دون کے راز اسرار يو خبر و پتنی فاما من اوتیار چورکا آغا چیغا سوز ده چورکشی کتاب و عملنا مداغ آپ خیل آسبان بیمینی پا خیل ندے بدا خوش علی نوال فیقولو بود ها راشي ها راشي اقرأوا كتابي أولو لي كتابي يا بيد بارا تنبيدا يا سا ها دا بارا هي كتابي ها كتابي عملنا ما زما راشي يقولي زما ريزلت راو تدي عملنا ما يقولي إني ظننت زما يقينه ظن بمعنى دي يقين دي أني ذاك ملاق حسابي ها ملاق كم حسابي حساب قبل سرا فهو في عيشة رادية ديو في زندقاي وجوان خستة كبير في جنة عالية في جنة أجد كبير قطوف وادانية ميوي دائب قريبي ميوي بي قريبي ولار نار قائم القاعد طول بورترسي وطبوه يقال لهم قلو قري واشربو سكي هني أنكو وصعترا بما أسلفتم بسبب دائي جتاتو كتير كري دي قدمتم من الأعمال الصالحة في الأيام الخالية فهمو فاغا ايام ماضيه كي خاليه منا عن الاكل والشرب روجيباني ولي خاليه عن الاكل والشرب ادم خاليه ماضيه ما ماضيه دنيا كي تاثر روجيني ولي عملكو واما من اوتي كتاب ورچا سوجي وركش عملنا مدا بشمالي بغسلا بارو للا فيقال اوريشتا يا ليتني كاش فيقول ديبو يا ليتني كاش كي چما لم اوت كتابي يا نورا كرشي عمل نامه زما لا عمل كتابي عمل نامه زما ما تنورا كر سنگ بخو نيكي غطول خرافات دي بربادي دي. ولم ادري نوي پوشوي ما حسابيها سد حسابي حساب زما يا ليتها كاش كي چدا مرق لا ها زمير مرق تراجي كاش كي چدا مرق كانت القاضي او فيصله كون كي يا مرق راغلي زمړ وي خبوا ما أغنى عني لرنك زمان مالي زما قدير ماله أو تكليف ما أغنى عني شيئا مالي مال زما زما مالا وكران خادمان خنشته هلك عني سلطانية هلاك زمانا ركش زمانا طاقة زما قوة أو حجت منشته فيقول الله لخزنة جهنم الله بويج أتصران جهنم تا خذوه أولي سيدي سركودي لرا وزوني سيد الله فغلوه زموا ايديو الى العنق وطلعي لاسونه شاتا زمي كي لاسونه شات مجرم جوني سي فورا ولا شاتا لاس تاريخا ثم صبوا بياوا بيا ثم الجحيم صلوا بيا جهنم تو غردوي ثم في سلسله بيا باغ زنذير كي زرعها شو قد والد داغي 70 ذراعا او يا ذراعا فسلكو داخلك يغيتا لغدا ذيرك داخلك ندا ويو ذراد 70 ذرا او يا غذا فغزون الملائكو خا زمون غزون نا دا غزون الملائكو دي ندا سيبي وذنذيري تفاسير وي ذنذير بي ندا تلي بابكي دي خلينا ور لكا چرغان تاسو دي سيخي چرغان غتيق كنه تاوي دي داسه چته بازار کې لیدلې کنه د قشان دی وی داته چل ورته تفاسیر دا یو غذندیر کې ودا تی ور ای کی بزوندی ای څه کې تیکی کې یغنه تیکی خو نه کوي
داغ تفاتیر دا نور لري داغ زندير واغستو وایو دا په دې میله کې یو زندير دی لوی مولو میلو کې لګی طالبانو د پنجاب کې لوی لوی میلی نو الته سوداګر ورشي هغه 2300 ساروي اخلي 2300 ساروي اخلي هغه له 2300 موګی ټکه سورا ګران کار دی دو موګی یې لټکولي یو هغه ځای بل هغه ځای کې یو مور کې ټکولي مثلا ب جبل ټکولي جبل هغه سره رسۍ تړلی اوسپنه د اوسپنې زندیرې تړلې ورته را بس دا ساروي چې دی اخلي هغې سره یې تړي اخلي هغې سره یې تړي اخلي هغې سره یې تړي دکه خو هر یو سره موږې به یې کوم ځای کته دا هغه شی دی ښه که هغه وایي که دغه وایي موږ خو دنیا کې دا لیدلې دی نمونه یې دغه ده پوه شي که د چرګانو نمونه وایي نو هغه تاسو لیدلې چرګ داسې تاوېږي سیخ کې ورکړې سي چرګ تاوېږي نو تاسو یې دغه وایي دی هغه وا دواړه صحیح دي دا بذراع الملائسه كل ذراع 70 باعا هر ذراع چې ده کنه کولاج دا او یا کولاج وكل باع هر یو کولاج ده د مکی ا د کوفی په منځ کې عراق څو سوه مله مزل دی دا لرې ده دا یو باع دی ښه او یا باع چې دا زنځیر دی ښه وتړی ویلي دي زنځیر سره خیال ته م راغی فسلکو داخل کوي دې ته دا کافران داخل کوي دي زنځیر سره یې وتړی انه کانه و دی لا يؤمن بالله العظيم ايمان نرى على الله عظيم باندې ولا يحد على طعام المسكين نبيتي دي وقول فطعام المسكين باندې فليس له اليوم نشتي له نرضي في محشر كي ها هنا دلتك حميم مشفق ولا طعام النبي طعام الا من غسل نجور شوي د جهنم يانونا لا جهنم نجي نجور شي جهنم يانونا دي باغ اخري لا ياكلون بخري الا الخائتون مگر مشركان د مشرکانو ته به دغه ورکوي ښه دا ګن بلا اثبات د رسالت دی ښه فلا اقسمو حاجت قسم ته نشته سره د هغې نه قسم درته خورم قسم مې دي بما تبصرون په هغه چې تاسو یې وینئ وما لا تبصرون هغه چې تاسو یې نه وینئ دنیا کې څه وینئ دا کائنات او هغه چې نه یې وینئ انه دا قرآن لقول الله دا قول الله دې بوځه دل په واسطه د رسول کریم چې معزز دی لقول الله دا قول الله تعالی دې المنزل على رسول کریم چې منزل واسطه د رسول چې کریم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم او به قول شاعر نه دا قران قول شاعر قليلا ما تؤمنون لو انت تاسو ما ټول ایمان راړې کنه کم وختو ولا بقول كاهن نه لا قران قول لكاهن دا ترویتی دروجن قليلا ما تذكروا نسيت تخليل کوټي غوندي ټول نسيت والي تنزيل من رب العالمين منهذا الذي يعني رب العالمين ولو تقول علينا بعض الاقاويل كدروغ جو کړي قول جو کړي په ما باندې نه دروغ ویل په ما باندې بعض اقاويل بعض قول وينكي ان دي قول جوړ کړ انو لن تقمنا منه بدل بم يغستو لينا لا اخذنا منه ما بنيوله منه داين باليمين بقوه سرا تاسي بنيوله ثم لقطعنا منه بيام من قتل داين الوتين وتين شارك باي حركات كي وتين شارك تو حركات بجسم كي داغيق كي داوش لي حركات بدشي شارك ورتوي فما منكم نشيطان من احد يوتن عن هددين حاجزين منكون كي خلاصي دون كي منكون كي وإنه دا قرآن لتذكرة النسيت للمتقين دي پار دا متقيان دا نسيت تنزيل من رب العالم دا خو نسيت ويمنا وإنا لنعلم والله إذا علم يمتد في جنم أن منكم بعض استعاص المكذبين درو جندي في قرآن سر وإنه دا تكذيب جدي دا دي تكذيب كي لحسرة ناب أبسودي على الكافرين فكافرانو باندي اي بجاري وطا وإنه لا تكذيب لدي لا حق اليقين لا حق دي يقيني دي
دا حق دي يقيني دا تكذيب دي حق دي حسرت دي يفسو دا تكذيب دي حق دي دا طول تلقي خا اس دي حسرتنا ببشكيكي پسماني چه دا اومني چه فسبح باسم ربك العظيم پاكي بيانا ونم دا رب لرچ عظيم دي پاكي بيانا ودا شريكنا نم دا رب لرچ عظيم دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم نو پا دي كي لغاو شدا صورتوي سورة قيامة حقا چه قيامت راغي بي داده داده قيامت اغورا قيامت راغي دي او قومونو باني تا مخي اغورا دي قومونو نمخي تا قومونا مخي لدينا عبرت والخا او داده قيامت راغي دا قومونو كيسه ورتوكلي كتاسو انكارو كتاسو بمداسي علاقكم خا تاسو بمداسي تباكم نو توحيد او رسالت تخفيف بشارة صلور قبل راغلي عسل الذي سورة دغراوة لا إله إلا الله محمد رسول الله دا يا عسل راغوة نازل شوية لا سورة معارج بس مكي مكي سورة بعد الحاقة لحاقين بس نازل شوية سورة حاقنا بسم الله شروكم فنم دا الله الذي أخبر عباده بالعذاب في خبري بندقان فعذاب سرى الرحمن بنجاة المؤمنين رحمن بنجاة المؤمنين الرحيم في الآخرة رحيم لآخرتك شكايت سأل سائل سؤال كي يسائل غوتي أو بعض وي دا لغلي سأل سائل كي دا تنوين دا پارا دا تعظيم لير لوي بدماشتي دا مكي سردار دي وشي وليد بن مغيرة دي وشي ابو جهل دي وليد بن مغيرة دي بل هر يو كيس حصر نشته دي خو عذاب عظيم فعذاب عظيم ثرى واقع شي واقع كيدون كده للكافرين فكافران باندي ذي راول عذاب أمطر علينا حجارة إن كان هذا هو الحق فأمطر علينا حجارة داسي ويدورا رامي خا لما كيبا شندري دمرا رامي لي داسي سؤال كي للكافرين ليس له دافع نشتري دفكون دي عذاب لر من الله راضي بالجانب ذا الله ذي المعارج ظاهر ملائكة خيجي وملائكي دي الله تعالى صفات الله تعالى تعرج خيجي دي الله تعالى ملائكي والروح جبريل عليه السلام إليه دي الله تعالى في يوم فارث كان مقدار رضا مكال رضا رورا نزلت فضوظ ركالوي قال تويك يوما في سنة مما تعدون زرك على دي يو أو زرك على بانزوزا داخل دير الفرق دي كنا دير له فرق دي الله تعالى ويو كي آلتنا دا بانزوزا على دا كافر پا حقي او كافر بودريگي بانزوزايا بودريگي هر ذاك كي تودريگي زرك على بولاري نو بانزوز مقفة شقا نو بانزوزا ركالة شوا آغا دا يو شيري خا آغا دی فرق نیش شی یو دی خود تا پی زان پویا که پانزو زر کاله بشک نبی بی ختم اکتا جنیتر کار نکه انو جنیتر اس پنی دیو نسار نلگی نلی دی گناه ما با خود کار باز کنی انو دا معال تعرج الملائكة في ملائكة كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا صبرك وصبر قسم إنهم ذا كافران يرونه بذي قيام بعيدا بعيد غير كائن نرى ذي ونراه قريبا ذي منهم قريب يوم فارك تكون الجباه تكون السماء جيشي غرنا كالمهل بشان خير كالفضة المذابة تكون الجبال كالعين أشبه بشاند عين
د وړای زنبلی شوی عین ستوي وړای زنبلی شوی السوف المندوب وزای زنبلی شوی ولا يسأل حميم سؤال بني تقول يا دوست عن حميم عن حال حميم لحال دبل دوستنا يبصرونهم حال هذه بني بديلرا يود المجرم دوست بغني مجرم كافر لو يفتدي جدي في ديور كي من عذاب يومئذ ده عذاب ده غرض ده قيامتنا ببنيه بني الواد زما طول الواد واخلق ما اخلاص كان وصاحبتي خدمي والخ ما اخلاص كان واخي رور مي واخلق ما اخلاص كان وفصيلتي قبيلة قوم التي تغوي شدي براتاغيت عند الشدائد ومن في الأرض هاجي بزمك يا طول أرض واقلة جميع سقلين جميع سقلين ثم ينجي بيا نجات بر كده دلر نفسه عن العذاب الله جواب كي سجواب ده كلا ني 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 داتي نكي إخا داتي نشي كده كلا نردارن كلا حقد انها لذوا لا جهنم لهب خالص خالص لمبدا نذعت للشوا يستون كده سر ده سرمني دا سر ده سرمني ډیر کلک ده خانه وجي دا ور دادي چوس بکی کته په کې پرتای تدعو بلی بلا کاگی بزانت تدعو جد تجذب را کاگی بزانت دا دوزخ من هغه تو ادبر چې شا کړی توحید تا وتولا غری دلی لقیامتنا قیامت نمنی توحید نمانی دی بیرا کاگی دا تی بیرا کاگی کنا دغه ماشین چې سړک هغه کاونی را کاگی بر روان تا فتدو وتو جمع مالا جمع کړی مال فاوعا وبنگر کی خیو را جمع کړی بنگر کی خی زکات نه ور کوي هو شی ان الانسان خلق علو ان فدی در انسان پیدا شوی د هلو خلق هلو عالم بعذاب وائل للكافرین إلا المسلين ده أغلى ترقيقة واقعي وكافران إلا المسلين مگر نمود گزاران عذاب واقعي وكافر إلا المسلين نمود گزاران أغلى ترقيقة سرسرا الذين دامود گزاران أغتانهم عن صلاتهم دين منذ نقبل مان دائم دوام كي والذين أغتان دامود گزاران في أموالهم فمعلوم ذلك حق معلوم حق معلوم ده للسائل ده فار سوال كونك والمحروم غير سائل والذين داموا غزارانا كثان تصديق بيوم الدين فرد قيامت ده جزاء قيامت برادي والذين كثان هم من عذاب ربهم إذا عذاب ربنا مشفقون يريدونك إن عذاب ربهم فتير عذاب ربنا غير ممون نبي فامن شويد نزول لاغينا والذين دا عباد عباد مسلين كثانهم لفروجهم حافظون فرجون قول له ذان ساتي تبرمن دي دونا ده حرامنا الا على ازواج مگر نب بيبيان او ما ملكت ايمانو مگر اش مالکان شي خلاف نه دي فانهم غير ملومين ده جدي ملامته فمن ابتغى ازواج طلب وراء ذلك ما في واد دينه اولئك هم العاد لا تجاوزهم كذا حلال وحرام ولا اخذ اذن بغير والذين لا مؤمنان مسلين اغثاني هم الأمانات اللي إذا ما تنقبل وعدهم ذا وعدوا قلوا راعوا حفاظتك وعد فظائر آلي وخلق وعديكم إر والذين أكثانهم بشهاداتهم وشاهدوا قلوا ماني قائم الأرض شاهدتك كيخا والذين مؤمنان مسلين أكثانهم على صلاتهم فأوقات المذنبان يحافظون حفاظتك فأركان في حفاظت أولئك أكثان في جنات مكرمون ذي وفجنتك معزز فما للذين سديد فارضا كسانو كفروج كافراني قبلك ترب ساتموت عيد بتيذي راضي رسول پاک بچه قرآن شروع کو تبدون بکر راشي چه بیاسو يبدون براروان شو عن اليمين دخي طرفنا وعن الشمال دقس طرفنا عذين دل دل حلقي حلقي برات لهم ناس ده پارا آيات معو اعتمسات كل عمر انهاري وصالي منهم دين اي ندخل جنة نعيم تداخل بشي جنة نعمتنا تا كلا ني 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 لا تمام ساعتا ايمان راولا على تمام كلا حقد انا خلقناهم ما بيدا كثير مما داغ نطفينا يعلمون جدي بيجني وهو ليس سبب دخول الجنة نطفينا بيدا كثير سبب دخول الجنة خونا دي فلا اقسم برب المشارق حاجت قسمت نشته سر دين لرت قسم خرم قسمي دي برب المشرق او المغرب يعني بذات خل من قسمي إنا لقادرون ذا قادرهم على قدبانه
ان نبدل چې بدل کراون منهم لدينا بدل کراون بهتر لدينا وما نحن بمسبوقين اني دي زمان اخلاصي دن کی دیمان اخلاصي گنا چې دی الله عاجز دې ته وتخدي فذرهم پر لدينا يخوض چې داخليږي ويلعبوا باطلو کې الله به کی په عباسو کې حتى يلاقوا يوم في ملاقيه درزه ديتر الذي يغيب اغبطان تدون وهل كنا عباده تبارا ندق شان وهل تدون وي اغا سراع بتي ديتر اسرافيل عليه السلام ابو يلم الى عرض الرحمن راشي في شيء الرحمن كانهم الى نصب لك سلطا يوفدون يسرعون تي ذيك تيلول شيء انت تيلول شيء واي سنمن نصبا للعبادة نصب کرو خاشیتن ذلیل بی افسوارم سرگر دی ترحقهم مسکر بی دی لر ذلتن خوار ذالک اليوم الذي دارد آغل کانو یوعد دی سر وعد کلشی دی سر وعد کلشی دا آرد دا قیامت نسأل سائل یو بدماش بکی سوال کی وی قیامت بکلی اللہ تعالی وی پتب لگی سأل سائل بعذاب واقع للکافرین عذاب واقع دونکه په کافرانو باندې الا المسلمين نه په مزګورانو باندې مؤمن لا دانشته کافر په دې کې ګیر انو دای ورته وي په دې کې سلور مسلې راړې اجمالا توحید او رسالت تخفیف او بشارت مکی صورت ته حاصل راوت لا اله الا الله دا بل صورت نوح دا مکی دی دا مکی دی نازل شوی دی پس د صورت نحل نخا بسم الله شروع کے پا بیان بسم اللہ شروع کو پا نمد اللہ الذي اغذات الذي بینہو نجات ورکی سفینی لنوح لرا الذي آغا نجات ورکی سفینی لنوح لرا الرحمن ببیان تبلیغ النوح نوح علیہ السلام بیان کی او رحیم دے پا مومنانو باندی یہی ایمان را لکھا رحمان دے ظاہری انعامات باطنی انعامات درتا حفاظت کی دے اولیاء و دے اشرار او تقبل انعام سرا دے نو او دے ربط تما قبل سرس دے آنو دے دے سرا کا ال ذلك اليوم الذي كانوا يوعد لديت وعدك ولا شيء وعدك ولا شيء ندا مثلا رسول پاک بیان کړه په مکه کې رسول پاک په تهما ځای کې موسکو انوراله انو پیریان رالو نو هغه هغه واغسته لار قوم ته مثلا بیان کړه نو دلیل نقلی دی په توحید باندې چې وګوره دا مسئلہ کوم وخت نوح علیہ السلام بیان کړی دا پیریانو بیان کړی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې درته بیانې په مدینه کې درته بیانې ولې تاسو نه منئ دا دایتا زجر شه دلیل نقلی دی ښه دلیل نقلی دی او توحید باندې ان ارسلنا نوحا الله و ما ولي نوح علیہ السلام الى قومي قوم قلت ان انذر ان تفسیریه دی به ان پدې شان در انذر قومک ويروا قوم قل من قبل ما قيل لنا كراجل تعذاب أليم درناك قال نوح عليه السلام يا قوم يا قوم إني لكم نذير مبين ذات سيرون كخكاريم ستر أغليم أن يعبد الله توحيد كبر كيد الله بندقي وكي عبادت بندقي دا الله وكي واتقوا تقوى وكي ويري دا الله تلا نواتيعوني أتاب دار شيء ما يغفر لكم بخنفو كتاتا دقباد دقناونو ويؤخركم مؤخر بك بلا عذاب الى اجل مسمى رس بك تاسو بعذاب دعجتي معلوم پوری دا مرگ پوری ان اجل الله اغا اجل چه مقرر کرده اللہ تعالی دا مرگ اذا جاء شراشی لا يؤخر نمرسو کیگی ولو کنتم لو کنتم تعلمون کچر تاسو پوری دیب پدی بانده ایمان بارا وڑیو قالو نوح علیہ السلام لما اصروا على الكفر دیر تنک نوح علیہ السلام اکفر نه پرې خدا لیکن نه نیم سوا کال ورته مسله بیان کړی دا نو قال او نوح علیہ السلام رب ای رب انی دعوت قومی ما ابلقوا قل لیلا د شپې و نهارا د ردی ولم یزیدهم نذیاتی کی دعائی بلن زما الا فرارا مگر تختی د توحیدنا
تختي وإني ذجهم كل ما دعوتهم أرواري شوبة لهم دي لرا لتغفر لهم شبخنا وقم دي شتبخنا وقليتا جعلوا أصابهم وقرأي قد يقبل به آذانه فقلقون اقبلوك للا تبلغ دعوة التوحيد واستغشوا ثيابهم وغند جامعي پتشي بجاموك وصروا دائم شب كفر ماني واستكبروا تكبروا كده بتوحيدنا استكبارا وتكبر سرا ورا نمن وي توحيد ثم فاستدينا إني ذجم دعوتهم وبلدين رجعارا علانية بأعلى الصوت پتنخ كارا ثم إني أعلنت لهم ما إعلانه كديتا ومبل لهم ديتا وأسررت لهم أبت ميوي ديتا إسرارا فبت ويلو سرا پت مي مرتوي كارا إعلانا لشبيد الرذي هر وقت فقلت ورد ميوي استغفروا ربكم طلب د بخششو گید ربنا توبه و باسی د کفر نه د شرک نه طلب د بخششو گید ربنا د کفر شرک نه توبه و باسی انه کان غفره د الله تعالی بخون کده اوله فائدہ ده د بخون کده یورث السماء علیکم مدرارا روب و ری پتا زبان باران گور باران بربانی گور و ری وقت وقت باران استغفار کده خا و یمددکم امداد لوگی ساتو بی اموالد فمالون سرا و بنینا پزامن سرا و اجعل لکم او بگری جنات باغون استاس و اجعل لکم انہارا او بگری تاس لنہرنا و بو دک بات کے سنگ وی ما کان اللہ لیعذبهم نزبلا چی عذاب کی دی وم یستغفرون ادی استغفار وی عذاب نو بچ و دا خلق استغفار نشورو کی دا طول ملک دی استغفار شروع کی دویش درویش کروڑا خلق دے پدی کی خدا دویش با مسلمانانی کنا دویش کروڑا دی طول دی استغفار وی توبی دیو باسی دا نور پا گندوانا سکان کدا آنو دی دی استغفار وی دی استغفار کی دا فائدہ دا اشپک فائدی دلتا دا توبو ری کنا ایو فائدہ بلگا دیر فائدی دی پکی وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ بَاغُونَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا نَهِرُونَ مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا سِيْتَاوْ لَكُمْ مِنَّتَ الَّذِ عِزْمَتْ وَقَارًا دِ عِزْمَتْ اللَّهِ عِزْمَتْ وَيَعْزِمْ وَزَانَ رَضَاتِ وَقَدْ حَلَكَ خَالَّادِ فِي لَكْرِي تَاسُ مِنْكُمْ دَتَاسُ أَتْوَارًا تور پا تور بانے حالاً بعد حالاً اول نطفوا بیا وینشوا بیا وخشوا بیا علاقا ذاتي اتوارا اتوار دماغ في الارشن خطاب ديتاثو روان شيء منها قد ازمائكي سبولا فجاجا فغلار قلاوكي نمر الولي سرطني مدي دا لاريني جولي تريني سرطنونا غرونوكي فقال نوح ونوح عليه السلام رب اي رب انهم دوجي عصوني نافرماني كي زمان واتبعو تابداري كي من دا غشالام يذل يذل رمالو مال دا ولده ولد هذا الا خساره مگر زیان نقصان مجھے لاغت ابیداری کی خساره لگا وہ مکرو مکرن کو بارا مکر کے قبل ہی ويعوق يعوق من جدائل دا من جدائل پر ونصر النصر نصر دا گست ویا مردار مرغینی اوی دو دونیم ذرا کال عمری اتنو سو کال عام مرغی نصرا گرگس آغا دا د عمر د پاره نو دا بوتان جو کړیو اپ دې کې شیطان بناسو نو چې کوم یو لبارغه وله خدای خو جواب ورکو بس خلق به په عقیده باندې لا او کفر مې کلا کو مونږ ته خدای داوي مونږ ته داوي دا غدا کې کنده د دینه باندې بچ شیطانان خو ناسي نو ای لا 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 روح المانی دې کړیو دا خو خلقو دا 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 ټول خلق پینځه واړه نو دای بیا د ملوشو نو چې ملوشو دای بوتان د دای شکرونه جوړ کړ اکسونه جوړ کړ شکرونه جوړ کړل نو هغه په ځای باندې ځای په ځای نصب کړل چې نصب یې کړل نو خلق بوله تلل بیا شیطان خو خلق گمراه کوي طریقه ولا ګوري نو په دې طریقې گمراه کړل ښه وقد اضلوا كثيرا او گمراه کړ دای دې بوتانو کثیرا ډیر خدایان نو بوتانو لدی تلل خانه بوتانو دا گمراه کړ خلک ولا تزید الظالمین الا ضلالا نذیاتی کی دا بوتان ظالمانو لمگر گمراهی
بما خطي آتي بعد د خطايو د دین اوغريکو غرق شو په دنیا کې طوفان کې فود الله من دون الله ما في انصار عذاب عذابون. وقال نوح نوح عليه السلام رب رب لا تذر لا تذر على الارض مفردا پس مکه باندې احدا يوتن من العابدين الكافرين ديارا وسيدن کے پدار کی یو قسم پر یہ کور کیو کہ مردار کے لیے کہ رام یان دی اللہ اور تبی لن نو من قوم کے الا من قد امن ایمان نراڑی لری کا بیا اس اخلاص دی لری کا انک تجی انتظرم کو پری دی لری دلیو عبادت کا گمراہ کی وہ بندی سا ولا یلدو نذی گئی دی الا فاجر مگر فاسق فاجر کفارہ کافر کافر بتی پیدا کی گی لری کی را اللہ الله ورته وی باس نور نیمان نرالی وی چې نرالی نو بیا یې فلل دوی اخلاص پری پری دی لری کا چټ انو یو ټول الله لری کې د مشرق نه تر مغرب کو خبر دا دلایل عقلیه نقلیه ټول ورته بیان کړ توحید اومنه بچ بشي اوس وی پیریان خو تاسو دومره پاگلان یې پیریانو دا خبرونه مني او د لغومنه مني د نوح علی السلامونه مني د رسول الله صلی الله علیه وسلم امنه منی داسه بدبخت دي خلاقوم دا قوم داسه بدبخت او دا د پیریانو دلیل نقلی ورته ویخه او دا د دې سره چې نوح علیه السلام وی رب اغفر لي يا بابا خنو کی مالرا یا قطو ساتي مالرا ولی والدي يا مور پلا ارزم کانا مسلمين و اسم ابي ملك و اسم امي شمخا بيبي دخل بيتي چې داخل شي بارای والمؤمنين مؤمنان تا مؤمنان خذوا تا ولا تزيد الظالمين الا تبارا مگر هلاك وصولت جن دے مکی دے او مخ کے تعلق اغم توحید مسئلہ بیان ہے اغا او دا اغا دلیل نقلی داوم دلیل نقلی توحید بانخه ربت داله اغا دلیل نقلی توحید دا دلیل نقلی دے توحید بانخه نغی ربت شو دی رہتا شخا ولمن دخل بيتي اذا خير جرى على الارض من الكافرين دياره بيامرم شيء كتوحيد نمن نو دليل واحد سوره اعرافنا لا نازل شيء بس سوره اعراف جعل قلوب المؤمنين بال شوي گردو جوندي الذي احيا قلوب المؤمنين بال شي جوندي كرون المؤمنان في القران سره رحمان على الجن بالاسلام شي جن اسلام راړو الرحيم بتبليغ الرسول او رحيم نے تبلیغ پر رسول دے رسول باندې رسول پاک ورته رسول قل اثبات رسالت تے قل کی وہ اے ورته اے ما حبیبا اثبات رسالت تے رسول پاک دے ورته وای وحی الی وای کنے شوی دما تا ان و شان داد استماع و استماع نفر وکی خود یوسو نفر پتہامہ زای کی خا وکی خود یوسو تنو پتہامہ زای کی من الجن دے جننا هم تسعة تنكا فقالوا بلي إنا سمعنا قرآنا من قوارد قرآن عربي قرآنا عجبا عجبا عربيا خارجا عن عبارات الخلق مخلوق دي عبارتنا بل شانت دي يهدي إلى الرشد هدايتك حقتا فآمنا بإيمان رأل من قديباني ولن نشرك بربنا شريك نجول رخ بالسرى أحدا يوتن وَإِنَّهُ شَانَ آيَ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا لُوِي دَ شَان جَدْ مَنَ شَان لُوِي دَ شَان دَ رَبْ زَمَنْغَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً نِي دِنِي وَلَي زَنَانَوْكِ شَرِي وَلَا وَلَدًا أَوْ دِنِي وَلَي وَلَدْ أَدْنَا شَرِي نَزَنَانَوْكِ نَنَارِنَوْكِ وَإِنَّهُ شَانَ آيَ كَانَ يَقُولُ وِسْقَ مَقْلُ سَفِيهُنَا قَمَلُ زَمَنْغَا عَلَى اللَّهِ فَاللَّهَ بَعْدِ شَتَتْ وَادَرُ وَأَنَّا ظَنَنَّا بَدِيدَرَ مَنْغَا قُمَانْكُ يَقِينُ لازمان يَقِينُ الان تقول الانس وشار کرنے بوائی انس و جن لوی صفات دی وانہو شان دالے کان رجال و رجال من الانس دبنی دمنا من الانس دبنی یعوذون برجال پناب غختا برجال پا رجال سرا من الجن دا جننا ور اطلاق دا رجال پا جنم کی خواب په جنوم اطلاق تر رجال راغه نو که څوک داسې وای نو دا ټیک ده فزادوهم نو زیاتی کړي لر راقه
زیاد زیادوم زیاتی بک دی مومنانو هم دی جن لرا رهقات طغیان سرکشی اوی من دور ضروری بنی دم من نه پناه غواړي بنی دم من نه امن غواړي دا به وي و انهم پته دې ځنو دای ګمان کو دی پیریان و انهم موږ چې ځننو ګمان کو کما ځنن تم لګی تاسو ګمان کو اے اهل مکه آنو داسې ګمان کو موږ هم داسې او لکه تاسو چې ګمان الله یبع الله احد هرگز بژوند دی نه کې الله یو تن پست مرگ نه و ان پته سره موږ لمسنا السما پیریان وای موږ لمس کو اسمان بر و اسمان ته او امان ته مختو خبره باقی غوږ بکی خدای د ملائکو خبر تا او دې نه او دې موږ دې اسمان لره مولي اچ ډک شوی دي هر سن سو کی دارانو نه شدیدن قوی دې سو کی داران مضبوط پیناس دي و شوبن لمبی کوکب شغلن منفصلا من نار الكوكب ايقاع الملائكه ملائكه را لڑکی او اور اخلاص کی وانا كنا نقعد في اسمان قريب فاك مقاعد فغزاينو کی لستمع لفارد اريد فمن يستمع الان اغذو کی غکی لاس يجد له شاما رصدا وبم يغل لمبتيارا لمبتيارا راش اوس سوق دي دي بدل لمبراش هغه پدې سرلې دوم دې جوړ کې لیونې شي یا بو مردار شي و انا لا ندري موږ نه پوهیږو شر ان شر اريد اراده کړ شي به من پاشا تر چې پزما کې دي ام اراده به میا اراده کړ پدې تر رب رب دې رشدا د خیر موږ نه پوهیږو و انا من صالحون بعد اذا موږ نه صالحان دي هاي مؤمنان دي په ریانو کې ډیر قسم دي و منا بعد اذا موږ نه دون ذلك ما دي و کافران دي په هندوان سکان كنا ترائق قدد ايدي فرقي مختلفي فرقي مختلفي دي بك فرق مختلفة 18 فرقين التلس فرقي دي خال وأن ناظرنا النابة إذر بذمن يقينو أن شان دا لن نعجز الله هرقز بعجز بنك الله تا وبنخت دا خلاص بنش دا لا تالانا في الأرض بذمك يوتن ولن نعجزه هربا هرقز بعجز نك دي الله تالا لرب هربا دا جد تيختنا نہ اللہ تعالیٰ نہ نشی تختے دے نہ منگ دا یقین دے او اس دے نمنی و انا لما سمعنا الہدا او پتی طرح ہم انا پتی طرح لما سمعنا الہدا کا شعور منگ قرآن آمنا فلا یقاب نیری نقصان و انا منا المسلمون بعد منگ مسلمانان دی ومن القاسطون بعد من كافران دي قاسطون من كافران فمن اسلم اشاك اسلام راه فولاي كذا كسان تحروا رشدا تحروا قسطوكو رشدا ده هدايه تحروا قسطوكو ده خير او ده هدايه ده رشدا ده خير ده هدايه واما القاسطون ارج كافران دي قاسطون اغا كافران دي فكانوا لجهنم خطبا لدفار لجهنم خشاك جانم د پاره خشات ده و ان شان د لو استقامو الله وی کجر قائم د اهل مکه په توحید علی الطریق بل ارض اسلام باندې دی اسلام راوړو او اسلام قبول کو لاس خینا ما ان غدقا مخام خام ما بس کولی وی ته وبخوگی لوی نعمت ته طالبان وخا وکاله په قاصدی راوستا چی غی واله اسمان ورته لګی لګی اخکارې ده د نفت نوم چې از میخو کوم په دی باندې فيه په دی او بو کې په اعتواد او بو او بو به ضایع مخرج کوي فذل مخرج کوي نو بو قدر بس وکاله پس تر دی ښه او نشته دی دې قدر بس وکاله پس تر دی واځي علاقو کې سلور دا یو ډرام نه دا ډرام وړو کې اونته کې دا شین غونتر ډرام چې په 200 روپۍ دا راړي د بل کلي نه کرک کې یو ځای نه بل ځای ته 200 روپۍ باندې راغلی داسې د اوبو قلت دی خان دا دلته تاسو داسې به یو جامع ورته ویندئ نیر درته خبریږي شکر وباسئ او شي هلته وګورئ چې په 200 ته ډرام واخلئ بیا بتایئ کې څه چل کې هغه دوره دې نه کېږي د کور والا دا مسله ډېره ګرانه ده یعرض فی ومن یعرض عن ذکر زمانه
چاچ ڈڈ اوکر توحید قرآن اد لا الہ نہ تری والا یس لکو داخل مکل عذاب سعدا عذاب سختا عذاب سخت میں وہ ون المساجد بذیر جمعتون اللہ تعالیٰ دی فلا تدعو مع اللہ احدا من بل سر اللہ تعالیٰ نہ احدا بلتن وانه شان دادے لما قام عبد الله ارك جودي بند الله تعالى موسى مؤمن قال قام عبد الله يدعو جبلي لا تعالى جلي با قول بل الله كادوا قريب بودا كافران يكونون عليه دو معنی ذكي يكونون عليه لبجل بدا شي بدا كافران قد رسول پاک باندې لبدا فشان دي يختود لمسي بمخالفت كي والغو في لعلكم تغلبون مخالفت کی معنی ہے او لما قام عبد الله شان ذا در کچری رسول الله صلی الله علیه وسلم يدعو بلب الله تعالى كادوا قريب دا مؤمنان دا اصحابان يكونون في شوب عليه پر رسول پاک معنی لبدا فشان دی ویختود لمسی لبدا ستوی ویختود لمسی مبارک تا وګورم او وی وینم دې پرخه دغه فی لکل لیدلو حرکت دی چاچے رضی اللہ پاک اولی دو نید دے کے آئی کے دیر برکت تے کھنا اچھے چاو نید دو نید بدبخت پاتی شو کھنا دے کے برکت تے کھنا ناسو چھے گو رہی آل تو میں سڑے ناتی لے رہے لیکن دے کے برکت دیری اثرار دیری مخامخ قل ورطو شرک ربی شریک نجیولم بھی دی اللہ تعالیٰ ترہ احدا یوتن قل ورتو انی لا املک ذو مالک نم دی رسول پاک تبی منگل و خیر را کے شر بران دفع کی ادا مکہ نیا غرون لرکا قل ورتو انی ذچم لا املک لکم ذو مالک نم تاولا دورن نظرر دفع قول والا رشتان ننفی قل ورتو انی ذچم یجیرن یرگز بخلاص نکی مالر من عذاب اللہ لعذاب دا اللہ تعالی نا احدا یوتن ان عصیتو ولن اجد او بنوم من دون ما سوى الله تعالى ملتحدا زائد بنايه زائد بنايه ملجا بنايه لا املك لكم عليك دين تاسلرا الا بلاغا لا املك لكم ضر لا رشتا التبوايخه التبشرك دلتكش لا املك لكم ضر ولا رشتا الا بلاغا ما قد رسوله لقدت رسولكم تاسی امنی خا الا بلاغ رسول من اللہ لجانب دا اللہ تعالیٰ رسالاتی تاستاجی دا اللہ تعالیٰ ومن یعص اللہ چاچ نا فرمانی دا اللہ قد رسول اللہ حتی آگے چی دیوی نہیں آگا چی دیسر وعد کل تعذاب نا بس اعلمون زد اجلی بپوشی من اضعف من اضعف ناظر لوگ دے کمزور دجیت مددگارنا واقل عددا او کم دے دجیت عددنا سو کم دے قل ورتوائی ان ادری دے بھی قیامت کل دے عذاب کل دے نو قل ورتوائی ان ادری دے نپوئیگم ما تنے معلوم ان ادری دے نیم خبر اقریب اے قریب دے ام ما تو عدن آغا جتا سر وعدو کل ام بعید یا بعید دے ما تدا پتہ نیش دے ام بل يجعل له ربي امدا بل يقرد ولي يقول رب ذما امدا تاريخ اغال لا عالم لي حتى فتنشتري اذ هو ولي اذ هو عالم الغيب ذكا دا لا عالم لي بغيب ماني قيامت دا غيب ندي عذاب دا غيب ندي فلا يظهر على غيبه نظائري بغيب قلباني احدا يوتن مراد مطلق غيب دي احدا يوتن من خلقه الا من ندلت سؤال لي الا لیکن لیکن اس ادراک جواب دا سوال نہیں خواہ بالکل چاہتا نور کئی نو اللہ وینا الا من مگر آغتو ارتدواج رضائی من ارتدواج رضائی اللہ تعالی لاغن من رسول چغ رسول لے فإنہو دا اللہ تعالی یسلکو چلوی روانوی من بین یدہ مخد رسول پاکنا ومن خلفی رسد رسول پاکنا رسدا سوکی داران ملائکی مخ کی روز تو وحی راضی سوکی داران ملائکی راضی اگئی صد پارا لیا علما کہ تصدیق کی دا رسول ان شاندان قد ابلغو پتہ ادھر عورتوں دے ملائکو
ماتا رسالات ربي استاذ ربي لا تغيير من جهه الشيطان بيد تغيير من جهه الشيطان وحاتا احاطه كر الله تعالى بما لدي اغش ديت قد جزئياتنا احاطه كر الله تعالى بما لدي اغش ديت رد دي جزئياتنا واحصوا اشمار كر دي باقي كي كل شيء هر شيء عددا اشمار ترى دا ايات ما التكي هو وزاي وشوي جرا على لسانه توايكنا نزلت اخو ملائكي راضي مخكي رست ملائكي رواني مخكي رست ملائكي رواني توا جرا على لسانه فسكتكي وي دا التكي ودغيخه ان هو رسول پاک دا مثلا بيان كره نوح عليه السلام بيان كره جنو بيان كره دا وبو شركان مكه عرب ولي نمني دري دلائل نقليه بيريان نوح عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم دري واړه ورته بيان ور نوح عليه السلام بيان کړي بيريان بيان کړي دا رسول پاک بيان کړي نو تاسو ولي دا نه مني چې لا اله الا الله وي انما ادعو ربي لا اشرك به احد او رسول پاک دا سي شان لري چې وحي ورته الله راړي ملائکی و تحفاظت کرا دی و سرا چا سرا لگی چا سرا دیری پشمار او وحی رسول پاک تورسی جدا وحی راورس او پیغمبر یقینو کی جماعت وحی راورس بیل تغییر دی شیطان نا اللہ دا سی نظام جو کرده خوا او دا سی وحی را لیگی اللہ تعالی رسول پاک دق شان دا قرآن فوز را غلی دی یو ٹکی کمی زیادے پکی نشیرات لی خوا یو ٹکی کمی زیادے پکی نشرات له محفوظ راغله دای ورتوي نو دا دلیل نقلی ومني او دا وحده لپاک ته قران راغله دي دا دې تر لګ الا من رسول الا من ارتضى من رسول فانه يسلب چلوي من بين يديه ومن خلفه رسل سو کی داران ملائکه يبل ليعلم چ تصديق کی دا رسول ان شان دا قد ابلغوا رسل ملائکه رسالات درب و احاطه بما لديهم اي احاطه او کې هغه دې ثغره بما لديهم واحصى شمار کړی الله كل شيء عدد هر شي شمار کړی الله تعالی شمار کړی چې آیات را لګلې دي سورت را لګلې دي یو حرف را لګلې دي یو کلمه را لګلې دي فجر فجر کلمه جدا راغلې ده یو کلمه شو واغی باندې الله عالم ده او دا وحره لپاک تر راغلې و کل راغلی و رسول پاک تا غار حرا کې کل راغلی و رسول پاک ته چارا وړي و جبرئیل علیہ السلام څنګه راوړي و داسې راوړي و رسول پاک ته دا وحی داسې راوړي و یا ایها المزمل بسم الله الرحمن الرحیم نازل شوی له پس د قلمنا خو شوی اقرا باسم ربک الذی خلق خلق الانسان علم بالقلم من هذا الشيء اللي قصد قلمنا او دي ذا سيربت دليل نقلي اغا وحي بيان كيخا فإنه يسلك من بين يديه من خلفه رسلا قد أبلغوا رسالات ربي دا رسالات رب سو داو چه پیغمبر ترات الخا اغا رسالات رب داو چه پیغمبر ترات للا اسے اگورا بسم الله شروعكم فنوم الذي اوحى الى النبي اولا الرحيم عليهم في الدنيا بقيام التضرع الرحيم عليه بترتيل القران ترتيلا يا ايها المزمل يا پټي دن کې پجامه کې اصل متزمل لغا اي پټي دن کې پجامه کې لند خبر قم ادريغا اقم الليل دشبي ادريغا قم ادريغا الليل دشبي مسكوا إلا قليلا مگر نلق حكم استحبابي لقا نصفه نمش به لاريا داي تفصيل له او ينقص يا كما او ينقص يا كما من هو دي نصفنا قليلا لغنتا دريسي دويسي يا دريسي او زد عليه يا زياد كبدي نيما باندي زياد كبدي نيما باندي دويسي ودريغا ورتل القرآن ترتيلا قالوا القرآن پا آرام سرا ترتیلا په آرام سره ډیر په مزیدار ہے په آرام قران لولا لکه قران چې په آرام وای سره خوان کوي ولا
اش دا يعملون تعملون صرف اي باني بس تري پوش انا سنلقي عليك الله اذا نازلون كان پتا باني قولا ثقيلا قول ثقيل لپميزان کي يا دير گران لپميزان کي تمر درون دي قول ثقيل لپميزان کي خا لا اله الا الله وصرا يو كم سرن غرن نه برابري دي اذا تلو لد شپي ان ناشئه الليل پته زر قرات تشبي ناشئ اخر التويخه لستلش بي الليل لستلش بي هي اشد دا محكم دي وتؤنجت حضورنا وتؤن حضور واقوى مقوي قيل هذا جت تلفظنا ما ظلم ما غدي برابري تلفظ ويل شي يوازي شور نشته دي شرغب نشته دي خب خوش علي ناس ان لك فتي در تعالى في النهار در صبحا طويلا كار درير صبحا تصرف دي قرذي دلي طويلا دير شغل بثيار واذكر اسم ربك يا دو نم درب يعني دم على ذكر الله في الليل والنهار وتبتل اليه تبتيلا او قطش دي الله تعالى وكتب يعني متوجه شاء الله تعالى فتوجه ترى بس الله تتوجه في ذاك نور مخلوق بريدا لازم الله ته متوجه شه رب المشرق داس الله دې چې رب د مشرق او د مغرب دې لا اله الا هو نشته الله لا اله الا هو دائم الدعاء نشته معبود موجود فاتخذوا وكيلا ونثي وكيل ذي موار كارثات وكيلا كارثات واصبر تسلي وركيلة لفاق توي واصبر صبرك على ما يقولون فهجر فهجرهم هجرا جميلا اجداش لدينا بجداية جميلة ترى وذرني بريدما والمكذبين المكذبين للقران وللنعمه صاحبان النعمه ومهلهم قليلا مهلت ورقديت زمان قليلا زمانا لغا لك وخر بريدا لبدر پوري اي القيامه ان لدينا ذك ما ذق انكالا اتكلي دي وجحيما جهنم دي كور دي وطعاما طعام ذا غصه صاحب دن خطو خلي بغزكم وعذابا اليما عذاب درناك دي يوم پارا کی ترجف الارض جو قدیز مکہ والجبال داغرونا وکانت الجبال شب غرونا کسیبا مئیلا پشاند دیرائی بیدل شوی لا دیرائی دشگی بیدل سے لق پشان موقع دی انا ارسلنا اللہوی تخویف دنیای انا ارسلنا الیکم رسول المالا لیکل اطاعت رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہدا شاہد منا اگر گوری منتا نا معلما شاهدا معلما عليكم بتعذبان بالبلاغ يا شاهدا عليكم بالبلاغ يا اغثر لقول شاهدي بكي بتعذبان فرسول سرا كما ارسلنا الى فرعون لقي جماعه لقي له فرعون تا موسى عليه السلام رسولا موسى عليه السلام دليل نقلي شو فعصى فرعون الرسول منا فرماني وكرا فرعون الرسول فأخذناهم أخذا وبيلا ومن يستدلرا ونقول شديد سرا وبيلا من شديد ومن يستدل فرعون لرا فنقول شديد سرا وارو كشت ذاتي ديوني سمج ذاتي نقول بچاني كريقا ونقول شديد سرا ميوني سرا كلاق لا يوثق وثاقه أحدا فكيف تتقون سرنج بتاسو بجشي اي كافرانو دمكي ان کفرتم کتازو کافر آنشوی پا دنیا کے یوماً عذاب یومین دا عذاب دا غرد یجعلو الولدان اگر دیبا ما شومان لکان شیبن بوداگان من حولی ما رعا دو حیبت دا غرد چی دیوی نی دو ما شوم با خود بوداشی فانزو زرکالی کی بودا کی گی که نا اما دو حیبت نا دی یعنی نا بوداشی بودا ما دو حیبت نا را پریوزی رو غوبل بی لوی دو را حیبت تی يجعل الولدان كذي وما شمان شيبا بلاغ السماء منفطر اسمان براوش ويجي به فدارت كي وكان وعده ما مفعولا هذا وعد الله كائنا پورا مقررا لا وعد الله پورا مقررا لخا ان هذه تذكرة دا سورة نسيت دي دي سورة نسيت فاقنا فمن شاغ شاش رضا وشو اتخذ الى ربي وبدث رب تسبيل الار لا أربع الله تونيسي توحيد إسلام عبادات آرس وبرابر إن ربك قابت إذا رب سيعلم في جني أنك تقوم تدريك
أدنى كم أدنى من كم من ثلثي الليل لدريمي شيش بينا تارة أنو يوصل الشم ونصفه نبب ودريك تارة كلا كلا تارة كلا كلا وثلثه دريمي ساق تارة كلا كلا أصحابان بمزوركم مؤمنان بمزوركم وطائفة يو طائفة من الذين دعاك ثانونا معك تتاثر دي أنا غيبا كوششكو والله يقدر الليل والنار الله تعالى أن ذلك الليل أو نهار لرا شبا رضا الله تمعلوم لي سيدا سالي بي دمر لي بي دمر لي تعلم بي جني الله ألن تعسو علم دي الله تعالى ألن تعسو هر كد تاثر نشي شمار لي لن تحفظوا ساعات الليل ولتواذا بشبر وقرون صار ربعنا خوب درش فتاب عليكم راقر دي بتا راقر دي بتا ثمان دي نؤسي حكم آغي دا حكم استحبابي دي فقر ما تيسر من القرآن قلوا لي آغي شيء ثاني دي قرآن نا بجي سمرا استاس وطاقتوي سمرا وثي آغا لولي آغي شيء ثاني دي قرآن نا. أو آغا قراني درنا لركم علم عالم لله تعالى أن سيكون منكم ذر جيبة تاسونا مرض ومريضان دا ذكى الله دا حكم قران لرك أثان راوست ذر جيبة تاسونا آخرون نور بي يدربون سفر بكي يدربون يسافرون سفر بكي في الأرض بذماكي بل بي يبتغون من فضل الله تجارت بكي تلبوي دا فضل الله الله تعالى بتجارت ترى وآخرون وسيكون آخرون أذر جيب نور يقاتلون جهاد بكي في سبيل الله أغيب جهاد كي أكثر جهادنا بجهوجة كي هو بس جهادنا بجهوجة كي هو والسماش والسم يقاتلون في سبيل الله جنگ بكي فلا أرد الله تعالى نفقر أولو لي ما تيسر منه أغشي ثاني منه لدي قرآننا وأقيموا الصلاة قيم كيموز مفروضة وآتوا الزكاة أوركوي زكاة وركوي زكاة يا واي كلمة زكاة لا إله إلا الله ذي وأقرض الله قرضا حسنا أقرض وركي الله تعالى رب قرض قسطة سرا دا سورة دي كي مكي آياتون هم دي أما ديني پر كي هم دي مكي هم دي دا سورة أما ديني هم دي خا دا يو سورة دي دا مزامل دي دا هم مكي دي أو مدني دي سا آياتون مكي دي تا آياتون مدني دي دوالا پا كرال وطر وما تقدمو لحن فتكم آغا جتاسو دمخي كي دا پار نفسون اخبرو من خير دا سنیکاینا تجدو امي سواب دا غي عند الله فنید الله تعالى فنید الله تعالى هو خير دا بيتر دي وآظم اجراء الوئي دا جهت اجرنا واستغفر الله وبخشش قواري دا الله تعالى نا. إن الله غفور الرحيم الله تعالى بخون كده او رحيم دي الله بخون كده رحيم دي يا ايو المزمل يا ايو المدثر شانو ذول يو دي خا آغا شانو ذول اقرأ معنا بقارئ اقرأ معنا بقارئ دوار شانو ذا يو دي حتى بلغ من الجودة حتى شداثي ويني سلم داس شويني سلم نزور راك دريد لي زور راك طالبان ولي زور راك يو ذا لشويني تزور راك الفاظ ورطاسان چ بیاي زور ورک معنی ورتا اسانی چ بیاي حضور ورکنو اسرار ورتا اسرار لذلك نو قران پس د کولو کې به تکلیف ښا طالب ته به مرادی ما ته به مرادی تا ته به مرادی سفر به مرادی د اخراتی نه دی خالصي دل نه دی چې دا د حسن سی وای لا يحصل العلم براحه الجسم علم براحه الجسم نه حاصل دی ښا دا به تکلیف کې الا غرید اخکارغه شاول أخرى ذان غاخي جدائيوكا ولا تمنن تأثر إحسان مكوة تستكثر شده بدير والي راكي سيوا والي براكي فربك هذا پاس درقل لطلب درزا وفصبر صبر كوا فإذا نقر في الناقور پاواكي شفوك والي شو فاقا شبيلائي كي دا دوما شبيلائي لذا يومون حقيب رضا سختا على الكافرين فكافران باني غير يثير نبي سانا سخت بي فإذا آنو فذرني فإذا ما لا يوكاشرو أغبا وليد بن مغيرة ويابلو ذرني فإذا ما وجما فإذا كريو وحيدا يوادي جدا دمال دولدنا و
فجعلت لو قرض ولا ميد مالا ممدودا لدى مال ديرو دمالو انا وبنينا شهودا ازامن ديرو لزامني هو لزامني درو اسلام راوله خالد وشام عمار دي درو اسلام راوله خالد بن وليد انا داد وليد ده غالي خا انا وليد بيان ده جعلت مالا لو مالا ممدودا وبنينا شهودا ومهدت له ما قلاوي كره ده بسطت قلاوي كره له دل تمهيدا بقلاوي سرا ثم يطمع بعد التمسات مع كفران النعمة لرد كفران نعمتنا ثم يطمع أن أزيد إذا بذياتيكم دلرا كلا نينا نينا دار بچ دايوين بطا دا كميش وروش بس يو يو ذوي بي مريد دي جو خرابي دا مال بي ختمي دا كلا ني كلا إنه دي جو كان لآياتنا ودى پار دا آياتنا دماء عنيدا معنات كون كي عنادكم سأرهقو درد جي مكلف بكم دلرا في جهنم كي سعودا في سعود غرباني ده سعود غرد وي من النار جبل من النار سعود سده جبل من النار إنه دا سرکو دا جي وفكر فكره وكو في قرآن كي وقدر سوچه وكو في قرآن كي دا في نظره وكو فقتلا لعنتي دي شي كيف قدر سننجي سوچه وكو ثم قتلا بيالي لعنتي شي لعنت بي الله وي ثم قتلا بيالي قتل شي لعنتي دي شي كيف قدر سنگ سوچه وكو في امر دا رسول پاک كي في امر دا توحيد كي في امر دا قيامت كي ثم نظره بيأي نظرك رسول پاک تا اصحابانو تا ثم عبسا بيأي تندري گنجكو ثم عبسا تندري گرنجكو طالبان وبصرا ديري گرنجكو زاد في القبض لجرن دي پلت جوكو داتي گرنجكو ثم أدبر بيأي شاك رسول پاک تا اصحابانو تا واستكبر تكبروكو زان لويو گنخا تكبروكو دي ايماننا فقال ويوي إن هذا نيدا قرآن إلا سحر مگر تعالی یوسر چې نقل کول شي یوسر ينقلو من السحر دا د بل نه ذکر شي سحر دی دا ته انو سقر ان هاذا نه دا قران الا قول البشر مگر دا قول د بشر دی دا ورته سو خی دی وای دا د الله خبر نه الله او سو خلی درته چې داخل وکم دلره سقر سقر ته وودم ما سقر څه سقر لا تبقي ولا تذر نو باقي بريدي او سړي لا تبقي من ابقي فيها حيا ولا تذر ولا تترك چې بريګي مړی به ومنا اژوندې به فيها ولا يحيا لواحه للبشر يستنكر لپاره سر د سرمن واحد للبشر اسم ملائکی دی نل اسم ملائکی دی وے دا نل سولی وما عدتهم وما جعلنا اصحاب النار ما نه گردول صاحبان د دوزخ صاحبان د دوزخ نل سو نل الا ملائکتا ما نه گردول اصحاب د دوزخ افسران د دوزا الا ملائکتا مگر ملائکی دی نل سو والواحده منهم قوه الثقلين يويل قوه تجنو انس کافی دی يويل دمر الله طاقت ور کړو دا ټول بنی ادم اټول پیریان یو ملائکه را کول رکابو کوي وما تنداری لرفت نشی نو یو تورات کی نلسو انجیل کی نلسو قرآن کی نلس دی یو پا کتاب فائدہ رہا لے چھے ٹولو کی نلسو ار اسمانی کتاب نلسو خواہ قرآن کی نلس دی افسرانی دا جہنم سورہ دی نلس دی انو دا نلس دی او کلمہ حروف دا بسم اللہ الرحمن الرحیم سمرہ دی نلس دی مومن تے دور آسانہ کرنے دا خواہ دا یو ملک پا انا دفع کئی پا یو حرف آن دی خواہ اس وما جعلنا عدتهم معنى مگر ابتلاء للذين دپار دا کتانو کفرو چه کافران دی چه اغی ابتلاء اغی سلا
هغه یو کافر نو هغه ویه لکه دا خو آسانه ده دا خو آسانه ده ها فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين يقينوا كي آكسان أوتوا الكتاب كي ورکر شهد كتاب موافقت كتاب ويزداد الذين زياد كي آكسان لآمنوا كي إيمان آل كتاب ولا إيمانا إيمان بي قويشي كي قرآن كي من اللستي زمن كتاب كي من اللستي صحيفو كي طولو كي ولا يرتاب الذين شك من كي آكسان أوتوا الكتاب كي ورکر شهد كتاب والمؤمنون مؤمنان تا وليقول الذي لا دفار يشهو يا كثار في قلوب مرضون جي پدونو دائي كي مرض نفاق ده والكافرون كافران ماذا اراد الله نده ارادة کري الله تعالى بهذا پدي ده مسألة ده جتنه مثالنا سيئر الله پدي ده جتنه مثالنا دا نلس مثال صلح ويلي دي نلس صلح ويلي دي ذرا عربو كيو كافرو اغوی تاسو چللې لپاس مرګری نولس دی واشوی نولس دی ولس بدل زراټینکم دوره پهلوانانو دوره پهلوانو ولس باغنی ول ولس کثان ویني ول خا ولس کثان مت فضیلین شو وی ولس بدل زر ملائکی راټینګیکم ادا دو تاسو ټو په ټول راټینګیکي د دې په لور به موږ تختو جنت ته زبر جنت ته وذوبا ملائکی ونولس دی دا څه شی دی دا تلس تاسو راټینګی کی او دو تاسو او دا تلس بدل زه راټینګی کوم انو دا سې ته نه ودی دی ودی باګرام جیلې مات که چا به ودی فوشی به چې ودی دی دا دا ټوکه شروع کړه دا یې ټوکه شروع کړه الله تعالی وي ته به کنه فی قلوب مرضن ما غرض کذالک ید الله دارنګ گمراه کی الله تعالی اچاله چر رضا وشي د هیت کې اچاله چر رضا وشي او دوی وی وي درته نه پاک مرګري نولستي ها ابو جهل وی و مال محمد اعوانا الا 19 جواب راغ وی وما يعلم جنود ربك لا جواب ابو جهل تا وما يعلم جنود ربك دليل عقلي په توحيد نبي جن الا قر ربك الا هو مگر د الله تعالی وما هو نه دا سقر دا دوزخ الا ذكر للبشر مګر د پاره د نسیت د پاره د نسیت د بشر لرخه ان دا کلا حق له القمر سم دی په قمر باندې په قمر کې درې حالات دي طالبانو اول هلال بیا بدر شي بیا بخلاتی دوشي والقمر قد اول ليل قسم دی په شپه باندې په قمر کې په ليل کې درې حالات دي اذا ادبر چې بتلوشي اول کچي په منځ کې په خشي بیا کچشي بیا تباشي والصبح قسم دي په سبا باندې اذا اصفر با وایي چې دا راو دمیږي پراتلوشي په سبا کې اول ساي اول کې معمولی رڼا بیا رڼا تي واشي بیا رشي ها بیا رشي انها دا سقر چې ده لا احد الكبار یو د علام لو ينادي نو دا قسمونه الله خوړل د دې قسمونه تطبیق سره جواب سره دا درې قسمونه شو جواب روباتي لتركبن طبقا عن طبق داتبو بيا جهنم بيا جهنم نفس يا جنات دو بيا دي لتركبن طبقا عن طبق وبذي يو حال بس بل حال يو حال بي بل حال بي يا دنيا شو يو حال شو برزخ بل حال شو اخيرت بل حال شو اخيرت نبا اپ يو غار تکي يا جنات يا دوزخ مؤمن بجنات تدي اکافر به دوزخ ته دیخه دا والقمر جواب شو دا واللیل اذا اصبره دا شپه د کفر به دی رد اسلام به رادي او سبا کیږي با دا سبا به په دمیږي یعنی رد اسلام به رادي دا عدل انصاف رسول پاک قائم کوخه دا رد هر یو جدا جدا سره لګي سو نذیرا للبشر يرونکي د پاره د بشر لمن شاء جا چردا وشمن أن يتقدم مكة بشدين كايتا أو يتقدم مكة بشدين كايتا أو يتقدم مكة بشدين هر يو نص فقعنين خا إلا أصحاب اليمين مكة نصائبان دخلات مؤمنان في جنات إن يتساءلون ليو بجنات كي يتساءلون سؤال وكيد هدو ذخ يعني تقول بكي عن المجرمين دحال المجرمان يقولون ويب ما سلككم في سقر
دی بناسی نو دو زخیان بدلتا ناسی و تا ناسی هلتا تلیفون کو وغیر سر خبری کئی اندو در سر خبری کئی ایندوی نیلتا صلقه کن فی سقر سشی تاریم کتا دی دو زخیتا دی جنت که دی دو زخیتا سورم میادی قالو غیب ارتوی لم نکو من المسولی نو منگ اعتقاد کون کده مند منگ وی پریده سره مندونا پریده مندونا پاکی چاک راوڑی دی ولم نکو نتعیم المسکین او نو چې طعام ورکو مسکین ته ډوډۍ چته ورکو ځان یې دلم ورکو داسې چل وکنا ومنګ نه خو داخل دی وه مال خایدین سره د باطل خلقونه په باطل کې نقول الباطل آیات الله من اهل الباطل وکنا ومنګ نکذب تکذیب کوم یوم الدین پر د حساب باندې حتی اتانا الیقین حتی کې راغی یقین مرګ یقین ګوره مرګ ده ښه مرګ پورې موږ دا برباد وکول یقول الله تعالی او وی الله تعالی دې کافر ته فما تنفعهم شفاعت الشافعي نفهم نرته کافر ته شفاعت ته شفاعت کوونکو نه ملک نه رسول نه عبد صالح کافر له شفاعت نشته ښه هم مؤمن لشته ده فما لهم سلی دی لرا عن التذکره د نسیت د قراننا عن التذکره لنسیت دا قرآن نمعردون لڑکی گردی قرآن پی بد لگی بس کانم حمرون لکا خردی حمرون خردی وحشی یو خرد کلی یو وحشی خردی وحشی خردی خوا مستنفرتون تختیدون کی مستنفرتون سمانا تختیدون کی فرت من قصورا تختیدو اسدنا لزمرینا لزمرینا تختی خوا من آقا دزمرینا تختی د دې دغه شان د قران نه تختی خانه څومره خط تشبيه ورکړه د اخرنی د قران نه تختی لکه د زبرینه چې تختی دا د قران د خلق قران ته ناراضي نو الله یې تشبيه د خرو سره ورکړي ها چې کوم راضي د دې تشبيه د سړو سره ورکړي الله دې تشبيه ته وګوري وي شکر وبادي چې په سړو کې راغلي شکر وبادي چې خرو کې نه راغلي زاد الله یې رحم دې کنه وګوره ورته شکر و بعد ایخا ماما جان بخت دیتو بیدار و بعد ولی حضرت پا موٹر فار و بعد شکر و بعد ایخا بل یریدو بلکی اراده لین کروم دی این هریو سڑی منوم دیدین ایون تا صحفن چی ور بگی دیتا صحفن کاغذ تیار منشرتن کلاو دستی خط دیتا وی کلاو خط ضروری خط چی دانا بند ایخا ایون تا چی ور صحفن خطونا کاغذونا منشرتن کلاو کولاولو کی تکلیف مکو تا قد کولاو صحیفی کولاو انا تازا دیتا مجد اجمونی تا موحی را دی کلا نی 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 بل حقا لا یخافون الاخرہ دینی ریگ دا اخیرتنا اخیرت چرتا دیوئی کله اخرت به موږ ودا کار کو کلا حق انه دا قران تذکره النسیت دا قران نسیت دی ومن شاء شاء رضا او شاء ذکره یاد بکې دی قران را یاد به کې نسیت موالی وما یذکرون نسینا لدی الا ان شاء الله مگر ته رضا او شاء الله تعالی حقانیت د رسالت تر ته پاک او توحید او توحید تخفیف او بشارت هغه ورکو وم مسابقه بیان وکړو په سورته مزمل کې وایي زدیکا قم الليل ادریگا زدیکا په سورته مدثر کې ورته وایي وی رسو زدیکا او تاسو زدګ قران بیا بل تورسوي الله دې توفیق درکې د تاسو نه دې الله نور تورسي کوشش کوي الله تعالی دې تر دعا وکړي الله دې موږ تاسو له خیر را استقامت راکی الله علم با عمل ورکی الله دې دې لکه دا قران دنب الله تعالی دې دې لوی مقام نصیب کی الله تعالی دې دې له برکت ورکی والدین ولا قارب ولا خپلوان ولا ټول دې الله برکت ورکی الله دې موږ تاسو له خیر راکی استقامت راکی الله دې رضا شي الله دې قران شریف په خیر سره ختم کی الله تعالی دې موږ تاسو نه رضا شي زیارت پر به ان شاء الله ختمه الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي زیارت پر ځمانه ولسی اولس بجې ختمي
او خدای پاک دې په خیر سره وکړي، د ګرمۍ علاج دې الله وکړي. څوک چې اعتکاف ته کښېني بالکل ډېره ښه خبره ده، اعتکاف ته دې کښېني، ثواب دی، اجرونه دي، اعتکاف ډېر لوی اجر ثواب دی. موږ ته دوا کوي، موږ به درته دوا کوو، کښېني الله تعالی خیر سره تیر کړي، او ګرمي دې الله کمه کړي. بعضو احبابو دعاګانې غوښتې دي، کلي وطن کې مشکلات دي، الله تعالی دې ولا مشکلات حل کړي، ټول مشکلات دې الله حل. خویندې که اعتکاف ته کښېني کښېنني، په اعتکاف برکات دی، ډېر ښه شی دی، خو د ځان حفاظت د نفس هم فرض دی. ښه دننه چې څه انتظام وانی بل سنی پکې پکې نه، نو ګرمۍ نه څه تغله ونه شي، نو خیال کوي الله حفاظت وکړه. او اودسونه مونځونه ذکر اودس زمونږ بعضې دوستان هغې دعا خدانې غوښتې دي، څوک کلي کې دي څوک بهر دي، دعا ورته وکړي الله ټول خوشحاله کړي، الله تعالی دې خیر نصیب کړي. صحابۍ وجي صاحب د ټبرې بیمار دی ګردو، الله دې ګردې ولا خی کړي، الله دې ولا صحت ورکړي، هغې دې الله اتفاق نصیب کړي، خیر دې ولا الله ورکړي، تکلیفونه یې دفع کړي. یو بل وجي صاحب دعا غوښتیا هغه پېښور کې هغه راته دوره کړو، ماما جان الله تعالی دې د هغه ټول مشکل حل کړي. ماما جان دې اونګو کې څه دوستان دي علما، هغې دعاګانې غوښتې دي. او منجم الدین مولوی صاحب ته دعا ای به انشاءالله سوره بات عمر دی، الله تعالی دې ول عمر کې برکت واچي. هغه مولوی صاحب رضی الله کابر مشران مغفور الله مولوی صاحب ټول دې الله تعالی عمرونو کې برکت واچي. سمی الله صاحب رضی الله صحت ورکړي، ټول رضی الله خو صحت، الله دې مریضان ټول جوړ کړي، الله دې ملک ته خیر کړي، الله تعالی دې ټولو ته خیر ورکړي، الله دې زمونږ دوستان احبا ټول خوشحاله کړي، الله دې ملک ته خیر کړي، قوم ته خیر کړي. الله څوک چې دا اواز اوري کوم ملک کې، الله دې هغې ټولو له خیر ورکړي، د هغې ما تکلیفونه مرضونه دې الله لرې کړي، همور مشکلات دې الله آسان کړي، الله دې ولا دې اجر ورکړي. چې به غوږ خو قرآن واوري که نه، کار به یې کړي، الله تعالی دې ولا توفیق ورکړي، هرمان خوشحاله کړي، الله دې ګرمۍ په خیر سره تیر کړي. او الله لا دې مونږه تاسو نه رضا شي، زمونږ دوستان احبا ټول دې الله خوشحاله کړي. زمونږ په محله کې خو ډېره نیکه ښځه وه، هغه مړه وه، ډېره نیکه ښځه وه، هغه ورته وکړي الله یې وبخي، ځکه ولا خدای داسې خیر ورکړي، بالکل داسې ذکر عبادت ته پور به چا سره به یې خبرې نه کولې، الله دې وبخي، الله تعالی دې پسمانده له صبر اجر ورکړي، الله دې ورته بخنه وکړي، الله تعالی دې زمونږ استاسو آخره خاتمه په ایمان کړي، الله دې اعتکاف والا اعتکاف قبول کړي، دعاګانې قبول کړي، محنت قبول کړي، سعی قبول کړي، ختمونه یې وکړو د قرآن چې کوم پاتې دي الله دې ټول قبول کړي. الله دې ملک ته، قوم ته، اسلام ته، مسلمان ته د دې په برکت خیر کړي، الله طالبانو کورونو کې خیر کړي، ټول لدې الله خیر. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.